ولې الله پاک موږ ته ویلي چې په شبه روز کې 5 وخته لمونځ کوئ. د رسول الله صلی الله علیه وسلم له لارې موږ ته ویلي چې تسبیحات کله وایي، څو وارې وایي، ذکر اذکار چې کله کوئ تکرار یې کوئ، تسبیحات چې وایي تکرار یې کوئ. دا ځکه چې الله پاک زموږ په دغه طبیعت باندې پوهیږي. الله پاک زموږ دغه د ژوند، زموږ دغه خلقت په ټول هر څه باندې پوهیږي. الله پاک غواړي موږ ته دا راوښایي چې پرمختګ، پیاوړي کېدل او دا هر څه په دوامداره کار باندې کېږي، په تکراري کار باندې، په زحمت باندې، په ممارست باندې، په صبر باندې. د دغو زحمتونو ګاللو په بدل کې په صبر باندې دا هر څه کېږي. قاعده دا ده، تر هغې ته ناکام نه یې چې ته هڅه کې، خو کله چې تا هڅه ودروله ته ناکام انسان کېږي. ته هر څه وګوره، ته په ژوند کې ټول شیونه وګوره. هغه کسان چې ډېره خواري کوي، ډېر زحمت وباسي، ډېر پریکټس کوي، ډېر تمرین کوي، هغوی کامیابه کېږي. لنډ مزل چې څوک کوي، لنډ ګام اخلي، ډېر نادره خبره ده چې هغې دې کامیاب شي. اما هغه انسانان بریالي کېږي چې په زحمتونو باندې صبر ګالي، زحمت وباسي، تکرار کوي. قرآن کریم تاسې دا څوک لیدلی ده چې یو ځل دوه ځلې ولولي بیا یې حفظ شي؟ هر آیت به 20 ځله تر 100 ځله وایي، بیا به په حافظه کې کینی، بیا به هر وخت هغه ګردانوي. ورزش یو انسان به هره ورځ ځي 6 میاشتې بعد دغه په وجود کې دغه د ورزش نتیجه راښکاره کېږي. همداسې نور زحمتونه، خلک زحمت وباسي بیا په امتحان کې کامیابېږي. مستقیم څوک راشي امتحان کې کینی، چانس باندې کامیاب شي، هغه دی، نظر د هغې نه ناکامي حتمي ده. نو ته هم که غواړې یو بریالی انسان واوسې، زیات زحمت وباسه. هر کار څومره چې ته ډېر تکرارې، همدومره پکې پیاوړی او تکړه کېږي.